سلامونه درنو مینوالو تویر لیوال یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. هیله لرم چې تاسې به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. درنو مینوالو د پښین د ښار یو ځوان شاعر بې کلم شاعر عبدالواحد روښان صاحب راسره ناست دی. د عبدالواحد روښان صاحب کلام در تاسو پورې رسوو. هیله لرو چې تاسو د خوښې وړ وګرځي. عبدالواحد روښان صاحب ته خواست کوو چې په خپل ښایسته کلام یې ونازوي. عبدالواحد روښان صاحب. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. غزل ده ارشاد. تاول درځم ما اعتبار وکي، تاول درځم ما اعتبار وکي، راتګ ته ستا مې انتظار وکي. واه ډېر ښه. واه واده دې وکړه ولې نه راغلې ته، واده دې وکړه ولې نه راغلې ته، واده دې وکړه ولې نه راغلې ته، ستا په واده ما اعتبار وکي، راتګ ته ستا مې انتظار وکي. واه ډېر ښه. او بیا به باور ستا په وادو ونه کړم، بیا به باور ستا په وادو ونه کړم، بیا به باور ستا په وادو ونه کړم چې زما پر زړه دې داسې وار وکي. راتګ ته ستا مې انتظار وکي، تاول درځم ما اعتبار وکي، راتګ ته ستا مې انتظار وکي. زه درته ناست وم په ژړا دلبره، ولې دې ظلم پر ما خوار وکي، راتګ ته ستا مې انتظار وکي، تاول درځم ما اعتبار وکي، راتګ ته ستا مې انتظار وکي. انتظار وسولم عبدالواحده، انتظار وسوم عبدالواحده، انتظار وسولم عبدالواحده، د سوز ویل مې ښار په ښار وکي، راتګ ته ستا مې انتظار وکي، تاول درځم ما اعتبار وکي، راتګ ته ستا مې انتظار وکي. واه ډېر ښه. درنو لیدونکو دا و عبدالواحد روښان صاحب چې په خپل ښایسته کلام یې ونازولو. د ده نه یو جهان مننه. ملګرو ویډیو مخ ته شیروئ.